السلام علیکم ډیر سټوډنټس نن به موږ خپل لیکچر کې ډیسکس کوو چې کمپاوند څه ته وایي. د ایلیمنټ نه پس زموږ نننی لیکچر چې دی دا د کمپاوند باره کې دی. کمپاوند ته په اردو کې مرکب وایي او پښتو کې به ورته داسې ووایو چې د یو دوو شیزونو د یو پیور سبسټانسو میکسچر چې کوم دی، د خالص سبسټانس د خالص ایلیمنټس میکسچر چې کوم دی، د خالص ایلیمنټس چې کوم میکسچر دی نو هغې ته کمپاوند وایي. د دې ډیفینیشن څنګه دی؟ کمپاوند The compound is a pure substance. The compound is a pure substance made up of two or more elements. Chemically combined together in a fixed ratio by mass. Compound element mixture دا ډېر آسان ټاپکس دي. کنسپچولی دې باندې ځان پوهېږئ. داسې دی چې کمپاوند چې دی یو خالص سبسټانس نه جوړېږي، یو خالص سبسټانس دی. دا څه شی دی؟ یو خالص سبسټانس دی چې دا جوړ شوی وي د دوو یا د دوو نه زیات ایلیمنټس نه چې هغه کیمیایي طور یو بل سره کمباین شوي وي، دا یو ځای شوي وي فکس ریشو بای ماس په لحاظ سره. لکه د دې یو اگزامپل موږ ورکوو. فار اگزامپل موږ وایو چې H2O ده، نو دې کې لکه څومره هایدروجن دي؟ 2. اکسیجن پکې څومره دي؟ 1. نو دا 2:1. نو اوس ګوره که یو سړی خبره کوي چې H2O یا تا ته ووایي چې 2:1 او ستا دومره ایکسپرټي وي د کیمستري په فیلډ کې، یا یو پروفیسر وي یا یو ټیچر وي، هغه ته وایي چې یاره 2:1 د هایدروجن او د اکسیجن، نو هغه ته په خپله پته لګي چې دا واټر دی. نو اوس بل اگزامپل موږ ورکوو H2O2. ګورئ دلته 2:2. یا مطلب دی که موږ ته څوک وایي چې هایدروجن 2 دي او اکسیجن 2 دي او ریشو 2:2 ده، دا به څه شي؟ نو الریډي ورته ته ویلی شي چې دا هایدروجن پر اکساید. اوس که تا ته څوک وایي چې 2:2 ده او واټر دی، نو دا غلط دی. که څوک تا ته وایي چې 2:1 ده خو هغه هایدروجن پر اکساید دی، دا غلط دی. ځکه چې یو ریشو یو اکسیجن دې سره سیوا شي، دې سره یو اکسیجن سیوا شي، نو دا بیا واټر نه دی، دا بیا څه شی دی؟ هایدروجن پر اکساید دی. میکسچر به موږ لیټر آن ډسکس کوو، خو په میکسچر او په دې کې دا فرق دی چې میکسچر فزیکلی کمباین کیږي او کمپاوند چې دی نو دا کیمیکلی کمباین کیږي د دې ایلیمنټس. دې حوالې سره که څه کوېسچن وي کمنټ باکس کې تپوس کولی شي. شکریه.